السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دا ابو هريره رضی الله عنه مبارک خروات چې رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم ویل دي ان الله عز وجل الله جل جلاله خوشی د خپل مخلوق څخه هغه انسانان چې صفا وي متقان وي او پټ وي په خلقو کې او فقرا او مساکین وي او ببر سری وي او مخانې د لوږې په خاطر باندې تک ژړا اوښتي بوتونه نسونه د لوږې په خاطر باندې ننوتلي. د الله له قوم سره محبت کوي چې هم مسکین وي هم متقي وي او هم د دنیا د لذات او د شهواتو څخه بېغمه وي. دا اتقیا دي، دا متقان دي، د دې مقام هم په د الله په نیز باندې ډېر غټ دي. دا کوم انسانان دي الذين اذا استأذنوا على الامراء، دا انسانان دي چې امراء طلب د دې وکړي چې موږ درځو یا راسي، دې اجازه نه ورکوي، د امراء او د بچیانو سره تعلق نه لري. دا هغه انسانان دي که د دنیا د شایسته نجونو د نکاح مطالبې ځینې وسي، لم ینکحوا، دوی هغه نکاح ونه کاږي. په زړو کفایت کوي د دغو شهواتو څخه بېغمه خو دا خلک ورک سي، نه دي ورک، او پر دې که دنیا راسي نه په خوشحاله کېږي. دوی هغه خلک دي چې مریضان چې خلک پوښتنې ته نه ورځي، او که مړه شي خلک یې ادرې ته نه ورځي، دا خود قریبان خپل ملګري به خود ورشي خو مشهور به نه وي. د حدیث مطلب دا دی چې هغه خلک چې پرهیزګار وي، لوږې او تندې خوشي وي، او الله ته ډېر زندې وي، د عمرا او د بچیانو څخه لرې ځغلي، د دنیا څخه لرې وي، او په خلکو کې مشهوره نه وي، ان صحابه کرام او رسول الله صلی الله علیه و آله قلنا یا رسول الله کیف لنا برجل منهم. داسې څوم مشترا وشه په دغه حدیث مستاق چی وی رسول الله صلی الله علیه و آله ورته په تابعین کی او ویس القرنی دی، ویس القرنی صحابه کرام طول غرانګو دې حدیث مستاق ومباركان وصحابه الكرام. صحابه الكرام قلوا يا رسول الله وما ويس القرني، لا تشتوك دي صلى الله عليه وسلم باركة المعتدل القامة دي برابر قدر دي او فدلاس كي وعلامة دا پستا دا پست مرض ندي وعلامة دا پستا سرق شتا اچولي ځکه ته ګوري چې روان وي او سترګې د سجدې او ځای ته نیولې او راسته لاس یې پر چپه لاس باندې ایښي او همیشه یې سترګې له اوښکو څخه ډکې وي. هغه یو لنګ او یو پلټو لري چې هغه هم د وړیو څخه جوړ دي. مجهول فی اهل الارض معروف فی اهل السماء، دنځوک په خلکو کې ورک دی و اهل د سمای پیژنې. سبحان الله، کله کله دې ته وایم د خپل مرشد پیر مبارک نه هغه مبارک چې په مځکه کې مجهول دی له خلکو ورک دی، خو معروف فی اهل السما، په ملائکو کې بیا د ده مقام چې اوس موجوده دنیا کې کوم علما او خلک ګرد زما نه دي لري. رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک وایي وایي دا هغه څوک دی چې الله جل جلاله به د ده په شفاعت باندې دا اویس القرنی په شفاعت باندې الله زما امت هغه ډیر امت په اندازه د رمو د په اندازه د هغه پسو د رمو د ربیعه او د مغتر دا به الله معاف کړي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک طول اذا كان يوم القيامه کوم چې ورځ قیامت راشي الله په بندګانو ته ووایي چې ولاړ شي جنت ته، خو لیکن ویس القرني ته به ووایي چې قف ودرېږه، شفاعت وکړه، شفاعت ودرې، بیعود مقدر درمو په اندازه باندې شفاعت وکړي.
رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر او علي رضي الله عنهما تمخر واړو واذا انتما لقيتماه تاسو دی ولیدې ګور په ټول صحابه کرامو چې دی دوته ول تاسو رسول الله صلى الله عليه وسلم معجزه ته ګوري رسول الله صلى الله عليه وسلم تاسو طلب لده سو کې چې تیسته لپاره بخښو غواړي نو یغفر الله تعالى لكم انه الله تاسو بخښو ممکن حضرت عمر صاحب او حضرت علي صاحب لس کاله پر دې قادر نسول چې ویس القرنی پیدا کړي هغه اخرنی کال چې عمر رضی الله عنه مبارک د دنیا څخه رحلت کی شي کیږي قام على جبل ابي قبيس ابي قبيس پر غره باندې ودرېدی حجانو موسم په نادي بعلی سوده غږ وکړ په لوړ اواز سره ولي اهل یمن ولي حجاج قداس کړي اهل یمن ولاړ شي اهل یمن راټول شي نو په دې حجانو کې چڼ راوس د یمن خلق حجاج مبارکان ټول یو ځای شو عمر رضی الله عنه مبارک د سترې دنیا ستر خلیفه د اسلامو هغه څه ورته وایه فیکم اویس اویس القرنستا قام شیخ کبیر طویل اللحیه یو سپین ږیره ولاړ شو اوږده ږیره یې وه فقال انا لا ندري ما اویس موږ اویس نه پیژنو ولكن ابن اخ لي يقال له ويس ما يورارست ويس ورتول كيجي هغه په مشکل نوم نه لري واقل مالا هغه داس غریب و مسكين دي واهوان امرا دا یو داس پالتو شي دي په دې نه ارزي چې موږ هغه تاته در معرفي کو هغه زموږ پسونه پیایي حقير هغه یو ډیر ذلیل دي یو ډیر مزدور دي په مشکل دا سپین ږیره خو نه تاو چې نو دا یمن د اویس هغه د قوم خان خو نو زه یم زه باید د عمر په کار سم اویس څه کوي عمر رضی الله مبارک وتل ته مونه یې په کار این ابن اخیک هغه ستا وراره چیرې دي هذا بحر منا هو دا هغه زموږ مطلب دی زموږ مقصد دی چې لس کاله ورپسې ګرځو ګوره ده الله جل جلاله فضل چې پر انسان وسي سبحان الله شپانه به یې د پسو شپانه به یې د اوښانو سبحان الله عمر رضی الله عنه او علي رضی الله عنه غوندې اشخاص به لس کاله په طلب کې درده وي دی اویس القرنی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مینې په خاطر باندې سینه له مینې ډکه کړې وه د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه مینې ته ځای ورکړی و الله هغه مقام ورکړي عمر رضی الله مبارک چې ورته چې دا زموږ مقصد دی قال نعم اسمی ژر پروشه عمر رضی الله مبارک په چیر به موږ پیدا کړو هغه د عرب هر په شاوخوا کې برکې به عمر و علی رضی الله عنهما مسرعین الی عرفات چابک چابک عمر تنو اوالی رضی الله عنهما افر خرو بانی سفر رسول افر احسانو بانی دار پاک پات ورل اذا هو قائم اویس القرنی رحمت علی ولار دی المنسکی یو درختی تشاو فا اوشان ارتدر فشد حماری هما عمر تنو اوالی رضی الله عنهما دوال خپل خرو تغلل رالل السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته سلامی رواچه اويس القرني رحمة الله عليه رضي الله تعالى عنه أغا المن شابك سلامي وقرزاو ثم رد السلام عليهما بأن عمر رضي الله عنه وعلي رضي الله عنه سلام ورجواكي فقال من الرجل عمر أو علي رضي الله عنهما مباركان وتلتوكي دوت الراعي الإبل وأجير قوم شپانه یم د اوشانو او مزدور یم د قوم عمر تنو او علی رضی الله عنه مبارک سور توای لسنا نسالک عن الرعایا ولا عن الاجاره مش د مزدوری پشتنه نه در سکو نشپانی پشتنه نه در سکو مس مکنوم د چیشته اویس القرین رحمه تعالی ورته عبد الله الله بنده هغه ورته وای تفويج أن أهل السماوات والأرض جميع عبيد الله مذكر أسمانونو أو أهل الذي تولد الله بند قاندي على مخلوق فما اسمك الذي هذا نمد سدي تفتابان دي مور أمك ستا مور دربان دي يشيني ويس رحمة الله لي مارك تصور تواي بي تاسو سواري لما سا
دي ورته وصف لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم اويسا القرني رحمة الله رضي الله عنه دي ورته چه مرتر رسول الله صلى الله عليه وسلم اويس القرني سفت کري دي چه ده اغا پلاس كبه نسي ده پس ده مرض علامه وي او اجيب پراخ وي كما سي اويس القرني رحمة الله عليه مبارك اخبر لاس وشكارك فلاس كش كما علامة رسول الله صلى الله عليه وسلم بارك تيت شوالي عمرة تنوم بارك او علي رضي تنوم ما دوار ور ولا اخصم ومتشك يا غزايا مسكي قلنا شهدوا انك اويس القرني مش بدي شهيد اداك وشتا اويس القرنية زمر دفع المغفرتك دعاوك الله بتاتا بخشوك مش تمغفرت دعاوك هلا تجيوا دو مغفرت تجيوا دينا ولك مج صحاب الكرام رضي الله تعالى عنهم اجمعين ويس القرين رحمة الله عليهم بارك توي وما أخص باستغفار نفس ولا أحدا من ولد آدم دا مغفرة خشتون كي دا هيتسو قدي كخندي خاص لكن كفا درياب كي أو كفا مزكا كي مؤمنان نر أو شزي مسلمين أو المسلمات هغا طول مستجاب دعوة دا هر ودعا كبليش تاسي ما تولي واتي مغفرة ترتبولا فقال لابد من ذلك دي قلت لازم ما مرتد مغفرات واقع مرتد رسول الله صلى الله عليه وسلم بارك ويلي ويس القرينة رحمة الله عليهم بارك وتواي وزماغ متوال حالات واصل تاس سوكيا سومن أنتما فقال علي رضي الله تنور تويل كأن هذا فأمير المؤمنين عمر بن خطاب رضي الله تعالى عنه وأما أنا فعلي بن أبي طالب دي تشقل زان روح في جندي فاستوي أويس قائما خشى بكرة والعرسم وقال السلام عليك يا أمير المؤمنين ورحمة الله وبركاته وأنت يا ابن أبي طالب فجزاكم الله تعالى عن هذه الأمة خيرا دي تشقل فوز في داخل درس الله صلى الله عليه وسلم بارك خسر أو درس الله صلى الله عليه وسلم زمان دي فجدا مقام بيدا كريو درس الله صلى الله عليه وسلم فعشك بيدا كريو سبحان الله روغ جدي سبحان الله فأول وارب مزانون ربي جندل عمر تنو مبارك أو علي رضي الله مبارك سلسل المسي وكوال أو مجلسي سروك عمر تنو مبارك سور توائي مكانك رحمك الله رسال جيبا مكان مكرمك بزايد أركم ستانا بخا فرمادا ستا كالي فرمادي وهذا المكان ميعاد بيني وبينك لازم أستغفر ما بانسك وعداد اشترار وقت طيبية ما سبحان لنا جفرمات ويسر القرنية رحمة الله مبارك سورتها يا أمير منين لا ميعاد بيني وبينك ما أستغفر ما بانسك يسفع لنست لا أراك بعد اليوم زلدي أفرست بيه تابين أم لانا تمات معلومات راك زنة فكت سفوكم زكالي سفوكم زای واج ولا کالی لرم یو لنګ یو پرتوګ لرم دا چې ریج بل وخت بیا ته ګور ما مړ پیرا کې کجبندې دا چې ورڅ چې په فرو دي کندل سوي دي دا چې ریج بل وخت وي زنه په قصه کوم زه خو شان پیام تلور د رحیم ور پیرا کې ويس القرني رحمة الله عليه ورتواي إن بين يدي ويديك اسمع مصطفى مخكي يو سفر دي فهغا سفر باندي هغا سوق تكا ولسي چباري سبكيوي فسفر كي چاهي ميشا انسان زي غوط سبكيوي چوي ستالي مني كده بشو مزل دي ويس رحمة الله عليهم باروك تواي سفر باندي رواني هغا سوق فشا تك بروكي چباري سبكيوي ويسا رحمة الله عليهم بارك توائي يا أمير منين بارس بك مزال ديرة سخت أو عظيم مزال دي فلما سمع ذلك عمر تنم بارك چدا خبر وارد الله دا غدرا على دس رغم چنا چور سرا دا فردام زكا دا سيوه لسما نادي بي على سوديه فلول عواس دي چغا وكش على ليت عمر لم تريد أمه كاشك عمر مور نويز يا جوالي يا ليتها كانت حكيما
کاش کی زما مور وچ وای عمر نه وای راوړی کاش کی عمر خلیفہ نه وای سموش خلافت زورو خلافت ملکو کومندانی باندې جنگ قدرت پر جاه پر جلالت باندې داسې د افغانستان د روسانو څخه بعد کوم جنګونه چې وسلو ګلبدین او سیاف او ابل او ابل او ابل دا د څه جنګونه عمر اتنو له خپل خلافت بېزار رسول کشک خلیفه نه وای بیا اویس رحمت علیه و امیر المؤمنین ته وای چې بس د خدای په امان اویس القرین رحمت علیه خپل اوشان و قوم ته راوستل بارای اوشان پرېښول قوم ته ځي زما په مخه شه ځي زما په مخه شه ځکه دلته باره وپېژندل شو اولیاء الله تعالی رحمهم الله خلص شهرت څخه بد وړي اویس القرني خوشبانه و اوس یې عمر او علي رضي الله عنهما ورځي عرفات او ورته ژاړي یو خو دا زما چرګ زه په عذاب کړم زه بیان شروع کړم د اذانو نه نو نومه مسلمانان خو دی چې په تجربه کار کوي چې تجربه کې ویني بارای نو زړه تبلیږي اوس خو نو اوس قرني رحمتالله علیه به خود خلک عزت کوي و د عمر رضي الله عنه مبارک شخصیت روان دی او دغه رنګه د علقمه بن مرسد رضي الله عنه روایت دی چې په تابعینو کې اته نفره و انتها د زهد ته رسېدلي وه یعنې د زهد مقام پای ته رسېدلي وه او کې اویس القرني رضي الله عنه دی د اویس القرني رحمت الله علیه قوم او د اهل کور دا فکر کاوه چې انه مجنون دا لیونی دی یو خونه ورجوړ په دې کې بندي کوي پر ده به کلونه کلونه رالو خو د انسانانو مخ مې نه ولید دې نه راایستی ډوډۍ به ترې سرې ور اچول بیا چې څه سم شو لیونی خو نو نه و خو د عشق لیونی و نو برای بیا د قوم سره مزدور کړي تلفظونه کیا دي عش ته ځي ته به د رما وسلم کیا او دغه رنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک وایي داخله به سي جنت په شفاعت د اویس القرني مثل ربيع او معطر د ربيع او د معطر په اندازه قومونه یا د دې درمو پر اندازه انسانان به جنت ته ولاړشي عمر بن یوسف عضبي رحمة الله عليه وایي وایي یو سړی اویس القرني رحمة الله عليه ته وویل څنګه سهار شو څنګه ماښام شو ده ورته اصبحت سهار شو که محبت ته الله او شفاعت تېره شو فالحمد الله جل جلاله وسلم هرم ابن حبان وای وای څه خبر سومه چې اویس رحمت الله علیه یو دا شخصیت پیدا سوی دی هنوز راری سوم په طلب د دکې وم کوپیه تر عالم دی دی یو نهر پر غاړه باندې ناست دی او داس کی ما چې کوم علی م خلګو راته ویلی ومې پېژندې سلام یې ورادک وای دا سلام را جواب ما سره مڅ سره کول ده ځان سره مڅ نه را سره کول ما ورته وژړل چې زه څومره ستا په مینه او په محبت کې راغلی یم وایي ده راته ویل انت فحیاك الله یا هرم بن حبان کیف انت یا اخي زما د جلا ورسته یې راته وویل زما او زما د پلار نوم یې راواخست وایي ما ورته ویل من دلک علی چا زه در وښودم زما ورته خو نه دي سندلي وای در ته وویل چې الله جل جلاله ستا نوم علیم الخبیر ذات را وښوي عرفت روحي روحک زما روح ستا روح وپېژني په هغه وخت کې چې ته راته راغلې ما ورته وویل دی یو حدیث راته تلاوت کړه چې تا د رسول الله صلی الله علیه وسلم مرض څخه اورېدلی دی وایي در ته وویل ما رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دي لیدلی او زما له هغه سره صحبت نه دي سوی زه د مور او د پلار په خدمت کې وم
ابي هذا يتخبر لا توكل وعز نسيت لا توكل يا ابن حبان مات ابوك حبان بلا دي مرسو تبو همري هذا بلا دي مرسو تبو همري فإما إلى الجنة وإما إلى النار بعد المرض ما جنة رواني أبدو رختزي ومات أبوك آدم آدم على الإسلام هم مرسو وماتت أمك حاوة حوارة دلتنام لسو يا ابن حبان نوح نبي الله هم تشسو وبات قوسو ابن حيان لي أبانك إبراهيم خليل الله موسى نجيب الله داود خليفة الرحمن محمد صلى الله عليه وآله وعلى جميع أنبيائه وصحبه وسلم لا هم مرس دنيا سرحلتك أبو بكر صديق راتنو باركم نالي ومات أخي وصديقي عمر بن خطاب رضي الله عنه عمر بن خطاب راتنو باركم نالي وفاس ويقولت ما ورتويل يرحمك الله تعالى إن عمر رضي الله تعالى عنه لم يموت مرة نودي ندي ندي وفات صبر. دان بيابل زي وكارا ولد الشيخ مبارك حرام بن حيان شوي ويزيدش لدى سرانا شكو فيها شاترانا اوازمي وارد شو مرة مبارك شي تسوي. سبحان الله. او اسكر نرى من ثاني فهدفت باغروك راتويل. او اويس قرني رحم الله مبارك كم بما شامسو ويدب لهذا ليلة الليلة الركود هذا ركوش بعد تصار ببر وركوب بني ولا لا لا شكانو المنزدي غسي عرضا ولكي دا بازو قدبوية خلقو تسوچور ولا عرسنا بازي سلبيانو وابيانو سمعو رديل دي بنج بريامس ويمان سلسلوش قالو دو ما شامبا او دا سدس هالمنزو كي دا خوي بي عدابة لي علي عزيم الله ویدو بیت لاش ریب کی دوباره کات نفل و کل پیو پیو آب شابندی یه ورکات وکی با کنیس قرآن تلاوت کرد دوباره آب شابو داره دیبی آبیانیس داخل بی آداب دی پرو آب شال مسخ مکروتی ده داخل بیسان داخل برکی داد آشکان المنز دی آشکان المنز سیدان مرد سوی داد آشکم قوم تی اراده داد قهر و کی داله داد دوستان سر پشال اخترکی داغ قوم داغ پشتنوتی چه وس قهر کلیدی داله داد دوستان مقابله شو کل الله هذا دوستان مقابلة هذا خبيسان ده بدبوي خلق الشروك ويس الخرنير رحمة الله بارك وتوا وي وقت بيقول ده شبهة سجدية ده تصار وبسجدة بكوت يوخ بيقول ده شبهة تصدق ده بكور كش بيسمع غبي طول أو يستخيرات بكلا هيتس بيا بكور كنبريش والبيابل اللهم ما تجوع عن فلا تؤاخذني به ها يا رب كسوك تلوجي مرس على ما ما فنس من كسوك لس مرس ما ما فنس ما فل طول تسخيرات كله ويس القرنية رضي الله تعالى مبارك ويبرد كورو مخت قرزي دي حتامون بيرا طول اول بيا بي پاك رل بيا بي انسو وخل النور بي خيرات عبد الله بن سلمى واي واي مش في اذربيجان كي دا عمر بن اختار تنو في زمانه كي جهاد كا ويس القرني هم زمرسرو كما چې موږ راوګرځېدو دی مریض سو نو باره بیا راوپاتې سو نو موږ چې یو کوم ځای ته ورغلو چې اوس دی شخ کړو فاذا هی قبر محفور وماء مسکوب وكفن وحنود فغسلناه وكفناه وصلينا عليه موږ چې یو ځای ته راغلو قبر کنل سوی دی کفن پروت دی حنود پروت دی اوبه پرتې دي خوشبوي پرته ده غسل مو ورکوي او پټ مو کوي مش بلارو مش بلارو يو عبل طول شي درزينا ويس القرني دي قبر معلومكو شي دادة قبر مش معلومكو وين بيان شرالو فإذا لا قبر ولا أثر نقبرون أثر أو عبد الرحمن بن أبي ليلى رحمة الله تعالى عليه وي يوم السبعين فورز بند أوازوسو أفي القوم أويس القرني نفوجد
پیدا یې کړي په هغه جنګ کوونکي د علي رضی الله عنه مبارک او سل قرنې راته نو مبارک کړو. نو الله جل جلاله دې د نیکو خلکو محبت را نصیب کړي. الله جل جلاله دې موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک محبین او عاشقین جوړ کړي. الله جل جلاله دې د نیکانو مینه را نصیب کړي. نیکان که نه یو الله دې موږ د نیکانو ملګري کړي. وای جلال الدین رومی رحمت الله علیه مبارک وای وای انسان سید انسانانو لمونه تکیه کړي. انسانان خو نه یو ګور څه بلی یو په حقیقت کې هغې د انسانانو لمونه ونیسو چې اولیاء الله تعالی رحمهم الله دي روضة الراحین فی حکایات الصالحین سبحان يوصلوا نايوة على حكاية الخامسة والأربعون يوصلوا في نسل يشتم حكاية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. والسلام عليكم ورحمة الله.